جی دا بجلی بلونه راغلی دی او په مختلفو خلکو دلته کې د زړه دورې هم رالی او د خفګان صورتحال هم ډیر زیات دا وختي کم بل چې راړی او دلته کې چې کم غریب خلک دی او ورسره سپید پوش دي دواړه د دې ظلم ښکار دي او دغه بلونه چې دي دا په زرګاو روپو کې دي ماما دا راته ووایه دا بلونه ډیر زیات راغلی دا به څنګه داخل وي زر شل شل زره دېرش ډیر زر روپۍ بل دی بالکل جی دا ډیر زیات دا خفغان تشویشناک صورتحال دی دا یو ملګری را سره دی نثار ته چې کله د ګورتۍ بلونه میلاو شو نو ګورتۍ کې ټول غریب خلک اوسیږي هغه سو نول د ګیمن چې کم بلون راغلی خانجي کنه ټول غریبان خلک ته د پنځو پنځو شپږ سو روپو دیاړی مار دی گاډۍ چا لګولي چا سره لګولي بارہ ہزار تیرہ ہزار چودہ ہزار پندرہ ہزار دا آٹھ دا ست نہ تک کم بل نشتہ دا سرا یار بے انتہائی بس غریب خلق تھے پریشانی دا ڈیر سہار ماو لیکن دل دی اکبر شاہ دکان خوا ته په حال اپ دو درو کسانو باندې سي چل شو غریبانان مل ها درا ته وای دا بل نه زیات راغل دا بسنګ داخل وای لکه دا وس 14000 روپے بل دے شیر غریب سړی وای دا بسنګ داخل یار بری خو زمون بی کر بند نه سو سره وو نه داخل وای بای نه جو داخل وای اکبر شاہ دا پکې ټول دا خانانو دا غریبانو مکس بیل نه دي کدا څنګه نه ټول په یو د غیر وشت نه په پیمانه باندې او خان غریب پکې نه دي نه نه بس دا بیل نه کوته داخلي نو داخلك دا پیسې بیا څنګه ګوري څنګه بس چلا په نسیا وي په بل میاش کې ورکو یک تصبر وکې سوک سوې سوک سوې ها او چې موږ سونه کېږه وسره کو یار جی بالکل دا ډبل 1 ډبل 2 ریسپانس ټیم چې دا غم دلته په کار دی ولې چې دا بیل لکه یو غریب سړی د سلورو سو یا د وو سو روپو دیاړي مارو کله په ډیر زر روپۍ بیل وایني نو بابا باندې بخامه خاچه په غوټه راځي خو دلته بد صورت حال دا هو دی چې دا غریب خلک چې دي دوی کله په یو سیاسي سړی پسې ور پسې لاس پړقای کله په بل پسې کله و یو زنده آباد کله و بل زنده آباد کم چې کاروباریان خلک ته کم چې په دې معاشره کې دوسیږي هغه د خبرو سره تعلق نه ساتي خپل کاروبار کوي خو دا وخت د بیلونو صورت حال چې دی استاد بیل سونه دی ورو ته توره د سره خبر خبرو کنه دی کوم پوره سیاسي سره دی ته ګرانیز دی شپه نه پسته ستان در راو لګی نه څنګه په تندر را لګی نو دا به څنګه داخله ته دا بیل ته به څنګه داخله نو زه خو بتا ته دا وای ما کنه زه ما ته خو ټول خلکو چې نه به داخله دا بیل به کټ کو عاقبت خبره ده نه ته ما ته اوس نن رښتیا خبره وکا چې دا بیل ستاده وسه دی دا ته داخله نه نه دا زونه شم داخله ولا ولې زما سره نو کړی نشته وا بچی مې کار نشته ده او لکه مطلب ته بیماریان په سارو بیماریان په بنی ادم او بیماریان د ټوله سخت تکلیف ته ځان امریکا ساری دنیا شه پاره خو کې شپه غوته ساری مجلس کم خلک چې د لاس پړه قید غډیږي په یو سیاسي سړی استا سره شرکای د سیاست پاواله د بل سره کوټور غریب خلک ته باغی غریب خلک ته بالکل بیا به دا بل څنګه داخله دا نشي داخله ولا دا بل چوي نو مطلب دا راوي دا بری نه مطلب دا را قومي سملای منبران چې کم دي د مرکز نه وي دا ازو زه خدای غوړ کړه لاند صبح نه ده صورت یال دی 1000 روپۍ ول دي ستاسو صورت یال نو زما په دې کې خدای دې خیر کړی دا چې زما په جواد مرګري پسې 15000 روپۍ بل لاغله او په پرمانالي پسې دا خان نه پاپ سل لاغله د ګاډي نه درې ځای بچو یو روي دا بل په پسې دا 15000 راغله او په ما پسې دا په پسې دا سل لاغله 5000 روپۍ په دا پسې ټیکس ته 5000 روپۍ ما پسې ما زمو کرسي دې پریتي ما دا ټیکس چې دا به کم څه نه ګوري بس دا په ډاکټر امجد صاحب ته سوال کو دا خو هغه ته زمو سوال دی چې صاحب پیسې خټوري تا غونډې کړې عمران خان غونډې کړې تراشه پښاله کراشه مشر می کراشه کراشه هغه خلاصو پاتې خیر دی دا بیلونه چې دا بسنګ داخله وای دا 2000 روپۍ بیل دی دا کابه کې ټیکس دی دا بسنګ داخله دا جی مونږ نه شو داخله ولې مونږ چې زور ولا کو چې 15000 روپۍ ځان نه شپې دا کو دا گریوان دی ورکو لا دا گریوان خو د بیلچې نه راغو شم د گاډي دا راته وای دا بیلونه بسنګ داخله ول دی خو تعالی سهل دا نه شرات لې وسه نور نه شو داخله ول دې میاشتې سوق نه شي داخله نه تیر درې بیلونه را پسی شارټ دی ها نه یې داخل کړی ټیک 15000 شپږ زره څنګه داخل دي نو شو او دا را ته وای چې دا بیا تاسو پور ته لاړ شئ او څه صورت حال دي ټینشن څه صورت بس دا دی لا ټینشن فری ته د خېټې دی ټینشن بیا ډیر راغستی وو ها ولې جلته ګرز ورزان وړو ګور غوم نه نه ځان وړل شو غستې پیدا کول رنګ به بیل څه پیدا کو ها ساو کنه راشه راشه راي راشه ماته اوسو خبري وکړه راشه سملګری جدي دا ګورای کنه د اکبر شاه چې دلته کافي ډکه دا د دې درو میاشو خلکو بقایجات دي
اوسنی بلونه چې دی پدې کې د 20000 روپو نه کم بل نشته پدې کې د کم دیاړی مار چې دی د 200 روپو په هغه پسې 6000 10000 18000 روپۍ د حکومت ټیکس چې دی هغه لګیدل دی او هم دا غریب خلک چې بیا لاسونه پړقۍ د گاډو نه غورځيږي جنډې لګي د خلکو سره خفګانونه کوي خو د دې صورتحال هم بیا دی دا وختي د دې دوکان مخې ته د اکبر شاه چې دی سهار کې د خلکو حالات ډېر غیر اوس خلک پکې چې دی د رارتاوېدو نه د گاډو د دغه نه بچ شو ډېر خلک په تشویش کې دی او کم خلک چې په بازار کې روان هغه انتهایي احتیاط کوي د چا سره جنګېږي را جنګېږي ما ویل چې خلک ډېر زیات په غوسه کې دی ډېر زیات خلک په غوسه کې دی نو زه دا خبره صحیح کوم که نه خلک صحیح خبره ده صحیح خبره ده صحیح خبره ده ستا خبره صحیح ده نه نو دا نه ته وایې کنه دا بیرونه چې راغلي دي یاره په دې بیرونه خو زموږ سوه سو دست نه راځي اوس زما روبو موټر سره زما د هغې طاقت نه کېږي په تقاشن دي اوبو په کور کې هم نشته او چې بل لږه لس زره روپۍ دي تو دا خپوري ولاړو دا زه خپزه کولم دا پرشالي نه موټر سوي کده بجلی دا بجلی دا بل غم غسته ما ها نو تاسو ما سره خبرې هم نه کولې نو زه اوس بس وګورم دا کی خبره وي ټول دنیا دا شی معلوم دی بالکل جی انتهایی بد صورت حال دا مسله یوازې د بریکوټ نه دا د پوره سواد د پوره خیبر پختونخوا او د دې پوره ملک ته دا وخت په ملک کې چې دی کم قانون رخصی نو سیاسي خلک په یو بل باندې فایاري کوي غلط الزامات لګي سیاست خود دغه نویت لته چې پوره دنیا په مونږ پورې خاندي او دا وخت غریب خلک چې دی په انتهایی د پریشانۍ په عمل کې دي مسول بچار راکې اجازه د الله پامه